السلام علیکم السلام مینوال علیکم امید مینوال ترم چې امید تاسو ترم به چې تاسو ټولو به لوغ جوړ ټولو به لوغ جوړ عزت به مند وي مفتی سرداری سرداری صاحب صاحب زبی زبی بیگا بیگا پیدا پیدا شولو. شولو. راځي مینوال مون سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. دې معلومات ته مخکې تاسو ته دا یاد کړئ چې چاره زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو که ساده ټالو نه ښایي یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمن مفتی سردار علی صاحب د شپې ناوخته د ګواک د پروګرام نه واپس راتللو چې ته په لار کې اسکیډن وکړو. د هغې نه بعد عزتمنو دا شهید شولو. د سره عزتمنو کوم کسان په ګاډي کې ناست وو هغې کې عزتمنو یو بل هم شهید شولو. اوس عزتمنو ویل کېږي چې بېګا د شپې نهه بجې عزتمنو د ده زوی یعنی پیدا شولو. د ده په کورنۍ باندې یو طرف ته خوشحالي بل طرف ته په عزتمنو غم و. دغه ماشوم عزتمنو پلار درې ورځې مخکې وفات شوی و. نوم یې مفتی سردار علی صاحب دی. عزتمنو د ده بېګا یعنی زوی پیدا شولو. بل طرف ته عزتمنو په کور کې خوشحالي راغله. مینوال واره ماشومان بچی دی هغوی وایي چې یعنی په موږ باندې ډېر زیاتې سختې تېرېږي تېرې شوي دي. الله تعالی دې عزتمند دوی د دغه سختو نه وباسي. عزتمند داسې واړه خبره نه چې د چا نه چې الله پاک لاره واخلي او داشانتې واړه ماشومان ترېنه پاتې شي. واقعي خبره چې په دغه ماشومان باندې ډېر زیاتې سخته وي. مینوال اوس ویل کېږي چې د مفتی سردار علي صاحب د شپې نهه بجې عزتمند د ده ماشوم پیدا شولو. بل ماشوم چې دی نو عزتمنو پلار یې وفات شولو او الله تعالی والا ماشوم پیدا. نوال زموږ د دې ویډیو مقصد دا ده چې د چا حال څه وس کېږي دغه کورنۍ سره دې مدد وکړي. ځکه عزتمنو چې واړه واړه ماشومان پاتې شول. زموږ د سه عزتمن سرنه زه معلومات د دې زی پورې د نوي معلومات د پاره د سایه زموږ د سوپر کلیک چینل د سایه سبسکرایب کړئ. خاکې او سایه د ټالې نشان و چې ښایي یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.